نن د مسلمان قوم عمره ذلیل قوم په مقدس مقبل نه واحد قوم نن په دنیا کې مسلمان دی چې د اچا د جواب نه او هر ځای کې وحل کړ کني مسلمان بہر دے کے بل وحل نن مسلمان عرضے کی وحل دے وجہ سر کہ قرآن تا گوری دا قرآن دعوی دادا کہ ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون تاسو غم جن کے گئی ماں تاسو بالا او سر بالا اے اور سر شرط لگو لے ان کن تم مومن کہ تاسو مومنان وئی تاسو بہ سر بالا اے تاسو بہ حکمرانان یئی دنیا بتا نہ یری نن تو دنیا نہ یری تا سڑے چتاب خالی گر پخل کی ملک او لارے بدر تپڑے خودلے کے دے او جنڈے بہ چتے دے چاس خیر خیریت راجا جنگ کول تدر سر من تیار نہیں وہی تو ننتا اگر قوم شوی چی سری خود سکے دا خزد جواب پاتے با تا سو گو رے زان اول من لرے بنو بل ملک تا تو پی خور کے بے سرا وائی منگا تا سو دا خزد جواب یو ستا دا ملک نظام دا خزد جواب دے تا پا دیلا رضا تدی کینے و خزا دی ستا پا سر متیازی ہوتی تو والا اسے ٹیلا ورکا داغی باورے دیشی ستا پا سکنا ہوگی تو بابا بابا متیازی را باندی ہوتی پولس والا بوئی نا نا زنانا دی چیرے ستا بای سکنا ہوگی داغی باوی ننتاغا شیر پاکش چی دا خزا دا جواب نہیں تاغ مسلمان پاتے نن سبا چاہے مسلمان با دلسو کافروں نے نتکی تاغ پاتے چاہے مسلمان با ددوان نے نتکی تاغ پاتے ددی وجہ صرف دار چھے اغا اصل قانون چھے کم قرآن دے اوستاو زما دا زندگے دا نظام جوڑولو دا پارا راغلے آمون پرے ہو رہے تاسو گو رہے پدی رو جک آیا دا اسلام صرف آفیس پسے پتراو کے ختم اور دو کے دو بس رالے و پنزل لشکو کے دو دو سپارے ہو اور دے لاری صاحب دے جنت پاسپورٹ تے پجیب کے واچو لو لاری جنت یا چادر تا ماغن دے دا تقریر کرے دے چی رو را پدا غا رو جا کے چی چا صاحب دور کاتا نفلو کو سمندر دا زگم را ثواب دے او داسی چل دے او چاپ کے داسی او کو داسی او کو ٹھیک دا چا دورا کا تنفلو کو دے سمندر دے زگ عمر ثواب خود دے کچھ سباب دکان باندی چا دے سیر نہ پو کم ورک دے آگے عذاب بیا تم رہ دے چا چھ سبالا روجہ پخلا دے بل دے پارا کوئے او کنستو او اگے سرد بچا پکی غرب کرو دے دی بیا تم رہ عذاب چاچ سبالا روجا پا جوارای او بتاشو پا پچیسی مشکلو لا داغی بیا تم رازا پتا دا شپی چرت دا واری دا
د یو شی یو روح مګو دا غیاغه بل جانب تمګو چې دا سمرا ثواب پر رمضان کې د عبادت زیات ته دومره د ګناه سزا بیا زیات ولی یو سړی دا وي دلګه روزه دی ولی وخړ خلو پوچھے خمیوں کنو کافر کافر او دے کافر سر سکول پکار دی دا تفصیلات بیا تپوس کوا یا یو سڑی رو جاؤ خوڑا غریب پدے منڈی بازار کے را روان کرے تو ہا کو تو ہا سے بتانے تیرا روان کرے او ظالم ہو جا او دی تے نگوری کی دار ہو جائے او پڑا دد دی جامو تو گو دا پڑے پوگی تو گو کورے اوران دے د سار نہ درے درے من بورے چتی دا مور رو جن شکی نہ دے خوار او پڑا پمخے وا چولی کرتے او گٹ تیرے نتے نہ تا سرونی ہے جی the Dean Hotel, the Green Hotel, the Royal Hotel, the John Hotel. Haji? Roja Farah. Khay gore che bar motor walaar de danana gharma mashkolai lagya de. Haji kusim chata hao ki. Ya gheelam chata police nizde war gale de. Ya Sarfaraz Khan war pasi war gale da de Islam tekadar ke deo. Po bazarunu ki garji charta khwar o spera. Au gharib rani ki warka jasa waru pae. ورکا دری سو روپے ورکا سلور سو روپے ندا دے اسلام ٹیکادار چرتا دے جوار دگو پسی مورا گئے دا کلبونو جوار گرو پسی او سیبا دے اوٹلونو پا دا غدا سورتا ہوئی دا روجہ خورو پسی چاہلے کن مخی شک سیکل خو بیزای والار دے آگا خو ٹھوکرے او خورے پا سٹ سٹ کی چی سیکل دے والی بیزای درولے او موٹر بیزای والار دے نچاور تا غگو مائے آیا دا کم ملک چی دا انصاف او دا کم قوم چی دا انصاف دا قوم بموان تم العلوم کی رازی آلا بی و سربارا بی کتاسو خو رز چی ترسو تاسو جندی و خو رز مولی دا زما دا گیر دا سپی پا مجیا دا کرے خو رز دا مخی او دا قوم بور پسی دا چاچ دا ایمانی و دا چاچ دا خیرت دا چاچے دا ملک قانون دا دا کم ملک دا قانون چے غریب سرلان دے او پے پاس دے زورن دی گی او سرمایہ دار دے پملا ٹپولے کی گی چے خیر دے یارا خیر دے یارا دا ملک بخورز دے ہاں خورز اغم ملک بوری اغم ملک کہ پچا کے عدل عمر انصاف دا عمر یو سڑے راضی درخواست دا لک پر شوق ہو رہی خاص کر دا نوجوان طبقہ چتا سوئی دماغ کی دا خبر ہوا چوئی زکا آئندہ تاسو ندا امیدو نبی چی دے ملک دا پاسا بتاسو بحیثیتی ممبران رازی حکمرانان برازی مجسٹریٹان برازئی ججان برازئی کہ خیری پاکستان کیسم دا وزارتوں نے لٹ لگے دلے دے ستاسو نمبر بم پکرائشی وزیران برازئی اے سڑے دا کابل نراروان چاہل چرتا دے پاکستان تزم دا وزارتوں نے لٹ دے گورا کا دمام پکے نمبر رائش نو امید کھولا رہی خم ملک دے گورا کا ستاسو زمونگم پکی جرتا قسمت پوڑے کے نامرا ہوا تا چیلم را دے تا صدا خبر پا غور ہو رہی چی اغا ملک ترقی اغا ملک سر دا خدای امداد اغا ملک سر دا اللہ امداد پا اغا ملک دا اللہ رحمی دا اللہ کرمی اغا اللہ چی درے روجے دربانے سخت تیرے کی پر ان نوہ بلو رضرا سے دربانے سال جوڑ کرے دریو رضی سخت تیرے
خلق ترپیو نہ پرون نن خلق پچھے بیا روزی ماتو شربت تڑ نے مغا اوڑے دے او پشکار دے کار دے او روزی بیا پچھے او ماتو اب اللہ رحمت او کرم پا اغا قوم بھی او پا اغا ملک بھی چکم ملک عدل عمر کم ملک عدل صدیق بھی کم ملک عدل عثمان بھی کم ملک عدل علی بھی قانونی دامیر او غریب دا پار یوش د زوی او د پردی د پار یوش ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرستو خلیفہ بیعت و شت تزمونگا میر سادر سہر لپوگا چولی دی بازار تراوان دے دے کسا خانے فٹ پات تا چی دا سادر خرسو ما چی بال بچ لاش دا نفقہ پہ عمر فاروق والا پر مخراغ جرتا ہے صدیقا میں بدا سادر خرسو ما دا بال بچ نفقی بندو بس کم بیا نور کار کو عمر فاروق ورطا ہوئی چی دا میں خواہ دا چی دا وقت چی تکم دا بال بچ پا نفقہ کی خرچ کرے دا وقتم دا قوم خدمت لور کا اوستا دا بال بچ نفقہ با دا بیت المال میں جائے پڑے را راغ ہے دا بیت المال خزانچی تا وینن نفس دا امیر المومنین کور تا دا سڑی پا سر با پاؤ اڑے دا سڑی پا سر با پاؤ اڑے دا امیر المومنین کور تا با پاؤ اڑے دا گرمی دا سڑی پا سر رات لاؤ پاؤ با خام یا پاؤ دوارا تے دا امیر المومنین دا کور اخراجات ننستا دا ملک خرچ 82 لاکھ روپو شراب ارا رستا پا ملک اس کلے 82 لاکھ روپو شراب اگا شراب چکم دا بار ملک نے امپورٹ کی کم چستا ملک کی جوڑی گی آپ ریدا بار ملک نہ چکم ایپورٹ کی گی دا 82 لاکھ روپو شراب کا دا 1 کروڑ نہ زیاد تا پا ملک دا خزو دا لپسٹک خرچ دا خزو دا زیب و زینت خرچ دے 1 کروڑ نہ زیاد دا کپڑے ہو گو رہتا سو اس کشمکش یا وہ کپڑا رہا ہوتا کشمکش حالکہ داستہ شدے کشمکش کشمکش کی جنی خزا چی دکاندار تو ہوئی چی کشمکش کپڑا رہا یا سورد اوڑان دی وہ کپڑا رہا ہوتی وہ ماواق ماواق ولی پوس پری کرو دا کوچی بازار دا دکانداران انا ماواخ لکپڑی دا چا خزی ہے دا کوچی بازار او دا باڑی پا بازارونو کی او دا کیسا خانی او دا دنبگلی پا بازارونو کی تول او رس دا چا خزی دے رو گڑو پشانی دا دی پوس پری کری قوم خزی نی تاسو کینی رشتیم دا مولانا زیب بیمات کی ختم کو پر دا جنت توتی خزر زبا چی دیلتا ماواخ لکپڑی لکی ہوتا جی دیلتا دا جنت توتی دا اغا شرمی دلے قوم دی دا اغا مسئلی سواب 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 دے چا
آیا ثواب دا چې خلکو ته ملي ثواب د پاره موقع او محل پکا ثواب د پاره اندرون صفا پکا دا غشي ثواب بدر ته ملاوي دي چې د کوم شي ستا پړه کې وخت چې ته دا ومني چې قرآن د خدای کلام دی او زما د زندګۍ قانون دی بیا په غلطۍ کې در نه څه غلطي وشي او فوراً توبه وباسي معاف ثواب به درته میلاویږي او چې ته قصدن مدن ټوله ورځ احکامات قرآني خپو لاندې پیمالی او یو ماښام جومات ته راغلې ثواب دی او جنت دی او فلانی دی زمونږ یو بزرګو یو زمیندار مو نو زمیندار مونږ خو چرې کولو نه خو دا دی چې ګوپیان بیا وکړل نو ړومبی ګوپي بیا هغه لراوړو نو د هغه په قبرې تقریر کولو وی یاره دا زمیندار چې مونځ او دس خو یې نه و پلیتو خو د ګوپي ړومبی ګل به ما لراوړو نو امید دی چې خدای به بخلي نو د ګوپي ړومبی ګل ما لراوړل زبستا وم په قبر باندې چې امید دی چې خدای به بخلی چې مالا دی د ګوپی ګل راوړی دی خو زه خو د خدای حکلت نه یم لګېدلی چې کوم فایل کومې طریقې سره زه تیار کړم نو خدای په هغې دس خدای خو خپله خوښه آخو انبیا هم هغه ته محتاج دي او هغه هیچا ته محتاج د هغه خوښه ده هغه مالک موسی علیه السلام یو ورځ پلی مور ته وی چې کوئی تور ته روان ورته بچیا ډیره کمزورې مکه دا منځونه دی راته معاف کړه وی خد الله ته وی مور به داسې سوال جواب کړی وی زه مور ته دی وای چې منځ مکه ما سورج پس بیا موسی کوئی تور ته روان وی بچیا لک تپو سم ته وکړه چې اصلي نوم دې څه دی ما سره خو ډیره لوی نیکی وو موسیٰ علیہ السلام چی بیا خدای تاوی وی مور تا دیوائی چی زمغه تاوی خدای وی چی زما اصلی نوم دی بے پروا سر بے پروا خوچی را گئی ورطاوی موری اللہ نمی تپو سکا وی چی زما اصلی نوم دی بے پروا موری یو آئی ناری کو کٹ نکوزا اوگر دیدا وی بچی واللہ کز بیا موس قضا کم ولی وی داغ نوم چه بے پروا دے نو که قیامت که ما دوزخ تا روانه کی زبه سو بے پروا خوائی دیتا چه دی ایچا پروا دار نو زب اخفل اخواهی کم نور داغ خواقا دار نو آخو بے پروا دے از ما پخلا نده نستا پخلا دے کتا داوه چه دی یو بل دعا چه دا داغ پلانی پا حق که لگی و پلانی زب دے سرم یو کافی حد پور اتفاق نکو زه مسئله په خپل ځای کې ټیک منم لیکن هغه دعا منم چې دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے هغه دعا بار خدای کا قبولوی او قبولوی به چې ته خبرم نه استا په حق کې زد زړه نه وکما خیال دې ته خبرم نه او زه ناست یم ځان لا او ستا په حق کې زه خدای ته او بیا دعا کوم متوجه کوم طرف ته یو کعبه ده د مانځه او یو کعبه ده د دعا مونځ کې چې کعبې ته دې مخ کړی نه وي مونځ نه کی پا دعا کی دی چی دا دعا کعبی تا مخ کرے نی دعا نہ قبلی ری خبر پوئی گی شیخ آتما کعبہ کعبہ مور پلا ادا دعا کعبہ کم زی دے مور پلا دا اوگر دا زمون لویا اولیاء دے دا لویا اولیاء دا دعا کعبہ مور پلا رمدے د دعا کعبه په دې اول اسمان کې بیت المعمور د دعا په ټیم کې با بیت المعمور ته متوجه لکه په مانځه کې چې کعبه ته متوجه مخ ته دی خوا کړی یو
کوس پاس کېږي ورته داسې به د دعا په ټایم کې هغه ځای ته نیت کړي نو دعا آو نره غوندې درد به دي په دغه ځای داغه جلال داغه شان داغه قوت او داغه زور آبد مخامخ کړي ځان ته او هغې نه بعد به بیا په ډېر خوف او په یره او ډېر په عاجزۍ سره ورته لګیا یې نو ته ګوره چې دعا قبلېږي که نه اوس ته دعا ملا دوا کې یا دا ډېر معتبر چیز دی دا د خرس بچی په قبر باندې یا په جماعت کې داسې کوي په دې اخبار کې وګورئ دا ارمان دی یو سړی او ښځه به چا ووله هغه له بیا ډېره مزه ورته وه لانی ښځه ووله ډېر به ډېر خوشحاله خپله نه وه وی هلکه وی ارمان دی نه به راکړي خدای ورته او نه به یې ووهمه په لته خیال دې را چې د دوی نه زه د چرګوړي غوندې دا سټونه غوسه کوم چې ته په هدیره ولاړې صرف پیسې او دولت دی در سره خرسه نو هغه دوا ته هم سم لاس نه نیسي دواډو کېنه قرآن شورو شو ته لرې ولاړې ځکه چې پیسې دي در سره دا پیسې خو به ستا د مرګه پاتې شي او مردار کونه به دغه ځای کې تم پروت یي او خلق به در باندې پاس ولاړي صرف پیسې دي در سره یا د پاکستان داسې تیزن غوندې افسر ګوټ یې پاکستان افسران خو تاسو وکته چې د مچانو غوندې لړکی مچان نن یو شی سبا بل شی نن یو شی جبری ریټایرمنٹ زمونږ یو اشناو چې جبری ریټایرمنٹ شو مال څنګه چل دی خدای کوټې پړ نه شو او یا به داسې خبرې کولې تا به ویل فرعون خو چې دا جبری ریټایرمنٹ بلاکې والا ور خدای کوټې پړ نه شو مال پرې پوهېږي که نه پوهېږي کار وسه نو خیال دې راغی که ته د هغه بم نه چې کوم په آسمان کې به جوړېږي او ستا په دې سر به نازلېږي که هغه یقین دې نه وي نو دا خو په سترګو ګورې چې نن فرعون یي او سبا خاوري نن نوابي سبا گداوي نن وزیري سبا سوٹی پکڑی تاسو پوهیږئ بھائی دا د خدای نظام دی د خدای دنیا دا په دې ځمکه هغه فیصلې نه حاوی کیږي چې کومې فیصلې انسان کوي هغه فیصلې په دې ځمکه هغه فیصلې حاوی کیږي چې کومې فیصلې په آسمانونو کې وہ تدبیر کو ند بندہ و تقدیر نداند عام کس کے نداند و نداند کے نداند یو دے انسان تدابیر دے انسانی تدابیر دے یو دے خدای تقدیر دے کی جی پا دے زمکہ و مغت سے چکم شے دے خدای تقدیر سچے ستا تدبیر دے شیخ چلی تصور دے دا بکوم دا بکوم دا بکوم دا دے خدای تقدیر ستا متعلق دائی صباح بار فلان صاحب انا للہ کیا ہوا حرکت قلب ہونے کی وجہ سے تشریف لے گئے کتا سو گوری دے سربول خدای دا مرگو نہ رہی اے او سڑی اگر از ماتے تن غٹی لکھ پیٹنگے لگاوا دا ہارٹ فیل مال ملازر نمری کستا ہون دے خری خری سانو دولا کا جنازی نہیں کری ملاڈی رو گے دمری مولیان زر نه لري دا یاد دا دا تاسو یې مال چې خپل د خټکی په پوست کې یاوا خر شي چې ما مولا کوم بار شي غم دې څه دې غم مولا دې غریب دې نه جیگیر شته نه دولت شته نه مال شته دا روان وز دزان چې دا یو سترګې باندې دي موخه روانه شي چې آی های دا جیگیر آی های دا جیدار
آی های دا دولت آی های دا بینک بیلنس تو اید زن مونگ چی مونگ خویو چی سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی اجل کی اس لیے ہم انتظار کرتے ہیں ویدا سم اوری دلیری چن جناب محمد الرسول اللہ تصویر پہ قبر کے خودے کی گی اجل کی اس لیے ہم انتظار کرتے ہیں دا اجل پہ انتظار ہیں چھ زر راگ لے چھ دا تصویر خو نکمت کم نہیں دے تاسو پوچھو نو عرض میں داو عزیزانو چھ پدی ملک عدل عمر پکا پدی ملک عدل صدیق پکا اگر صدیق چھ خپل خزی ورطا یا رضی ہوئی چھ زمان انار تڑکی انار صدیق اکبر ورتا ہوئی چھ بی بی خبر ادا دا ما سر خو فالتو پیسے بالکل نشتا چھ تالا پی انار روڑ ما کہ خام خانار تا دڑکی گی ستا پا نام چکم اوڑ رازی نو یو واتا ورد تپنی مخیٹا روٹا اخرا او اغا اوڑا بچ کا بزا خرس کم طالب پی انار روڑ ما اتو رزی پنی ما خیٹا روٹا ہے اتو رزی پسی او سی روڑا ور کسی دیت اکبر تاوی دا خرس کم مال پی انار روڑا اغا اوڑا صدیق اکبر نیگ یا اوڑا دا بیت المال پا خزانہ کی بیا داخل کرو اول تے آڈر اکڑو چھے ننہ پس بزما کورتا زما دے بی بی پنا من نیم پاو اوڑا لے گئی ما تا دا پتاو لگے دا چھے دا پا نیم خیتم گزارا کولیشی کورتا را دے ما خان بی بی تی تپوس کے چھے انار دے راوڑو ورتا یوی چھے بی بی انار خو میں خدا کا راوڑو استاوڑا میں بیت المال کے داخل کرو او دا میں آڈرو کو چنن نا پس بستا پا ناما باندی بیان نہیں پاوڑ رازی دا سی ما تا معلومی گی چی تپنی ما خیٹن گزارا کولے شے او دا اوڑا بد چابل غریب پا خیٹا کی فریوزی کابو بکر و خزم دا ایڈے رہا تو خصوہ ہے تاسو دے خپلو بی بیانو صاحبانو چھے خزے آمونہ میں اغسطی ہو پلا رہے ہو غریب کے اخشو آغلہ میں ورکر تا تب ہوئے چھے مرا فریب تشکو تکرا روانے تالا سر اوڑی کلہ دی چھے لانن دے ورطا دا بانا جو ہے یا چھے ورش در تب چھے دے بازار کی اس نشتا تا ستاوئی کنوئی پا ایمان ہوا ہے دا ما سرم زویر آغلے دے لے چھے لارش پور کی ہوئی لار میں دس وہ خبر صفا دا او رشتیا دا تا سو تا پا ایمان روی جدا سے نو چی سڑی ہے ستا کور تا چی راغلی خور از میر نی تا بوی چی دا پلار پا کور کی دا دا بادشاہ لوروا و دل تا دا غریب کور ترا رہا آل تے سوٹے پاکولے دل ترا لہ ملکانے جوڑا چوا تا کور ترا غلی خور از میر دا زمون دا خزو حاضر ناشکر دا یو پزید دو تر کاریانی اخری دا نوی چی الحمدللہ دا واوری دا نوی چی الحمدللہ دا شربتونا دا نوی چی الحمدللہ دا شربت فخنه ده چی بیا دارانوری نور رو دا غرار دا روح افزا یعنی روح افزا خالص چی میده ایس انجروت پکی نیشتا لیکن دا شاہان و شربت سرمایہ دار خوخی نو پکی سخانہ کے دیتم کتارو نوالاری روح افزا روح افزا روح افزا یعنی زندگی کی ماں یو زل دے
کدو در شکل خالص تشینو شرمه و رنگ سور ده کامل سوری ده شاهان و خراک ده خلق خواهد خدای ده ده گوڑه شربتو کا او نیمبو پکی واچوا چه سمر زیاد تگه والا کد آغا گوڑه شربت نه زیاد پن پا بلی چه یا پده فارم که آغا خر شربت ارزان بای سرا ملاوی گی نارین گی یا سی یا روح افزا سو کوئی سندل چا دوران دی نورت دی امیری کبیرانو کی نوری من من او دو دو من چینیانی او سپیشل سڑی ور ترا گوختی چه سیبا سندل جوڑ کا او پلانے جوڑ کا او پلان زکا چه روجر آروانا دا زب ملک تیپر کوما روجی بنی سن چا گیل بدا شربت اللہ وہ چپ ہر بے گا سامان ہر سبا کرے چپ ہر بے گا سامان ہر سبا کرے کورو کر شوید ما شرف سامان بولے بدلوی پو دنیا دی نو ایمان ولی نپوئی گی پخ پل سدو پو دیان ولی نا دی مخامی کی تا سال جو تا سال مربی چٹنیان دیو چارون دیو کچالان دیو مچالان دیو نخری خدای گواہ دیو پا حق زی کے ناس نن سور لس پینزل لس روجی ہو کبا می دا ما خام تیم بغیر دا شربت تصورم دا تیاری کرائی نو زب مسلمان نے تصور چدا نن ما خامی لدا بندو بس بدا دا غٹا وحدا نیم سے روڑو سبزی پکی واجی سونوڑائے دے سر اوکھ رہا شربت او ببا دم رہا اس کے لئے کہ روٹائے تا بڑھن نکل تو خبر اکھلا تا سو سال جو اللہ بندہ گا دارو جی تا سو نمخ کی خلق امنی ہوئی روجہ ببو آو دا حجاز مقدس گرمی ببو آڑو پشکال بم روجہ بم وا سر تور سر اختی اب لختی بد بدر پا میدان کی ولارو جہاد دے جنگ دا بدر میدان آڑ پشکال میاش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود پخ پلا پکے ولار درے سوا دیار لس صحابت مقابلہ کے زر مسلح فوج ابو جہل کمان دوی سرا تتوری دی او دعا سنے دے جنگ تیارے اوش رسول اللہ روان دے آو یو دو معشومان را منڈکڑا چی یا رسول اللہ زمون پلار مردے و زمون مور لگیا دا زار زار جاری سوئی چی کاش چی نندما خاوندم جوندے دا بدر میدان تتلے او دا محمد الرسول اللہ دا ناموس دا پارا قربانی شے او بیا د قیامت پور د زمداغ خزو پٹولی کی ولاڑوے چد کم خزو خاوندان پناموس محمدی باند قربان شوی خزو بدا تقاضا خزو کاش زداغ بہادر خزوے چکم بہادر پناموس رسول پا میدان کے قربان
نن زمون خزو حال تا گورا و ده سڑو حال حضور علیہ السلام ورطا ہوئی چه تاسو دوارا خلا ما شمانی ای زید مور و پلار خدمت کوئی چه لوئی شای بیا بگورو و یا رسول اللہ پلارم نشتا مورم دا تقاضا کئی حضور ورطا ہوئی خدا تاسو کی چه کم مشر دیا دلار شیو کشر دی دا مور خدمت کئی اکشر ورطا ہوئی چه یا رسول اللہ دا مشر دی پاتی شی زبالار شم کدے لارو زپاتی شم ند نرستو بزما زندگی برباد وی رسول اللہ ورطا ہوئی تاسو دوارا پا کشتای ور شید ستاسو زور گورم چکم در کے دیر تکڑی اب واسطو مو کمزور بپاتی شی کلا کلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ و تیر اندازی قتل داغی زور ازمائی بے قتل پڑیر خوند بے داغی تماشا کرو دوار رونا چی غیق پا غیق شو نو دا کشر دی مشر دا وی غلی غندی چلالا تا تا خپتا دا چرا پر زول خود نشما استادی پخده قسم وی چی تا پخپل ازان را اغر زوال زکا چی رسول اللہ مام تا سر آوازتی کنی تا نرست بد تبای ما اما شری پخپل ازان را اغر زول پیغمبر ورنی دیش و دوارے پملاو تا پلزی وی اللہ دستاسو نگاہ بانوی وڑی وڑی توری ور سردی مندی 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 دا بدر میدان تا دوی مرس ولاڑ صفونا جوڑی گی تیارے کی دا معشومان دا عبدالرحمن ابن عوف پخوا کی ولاڑ دی تپوس کئی چی دغا مخامخ صفونا چی دا دشمن جوڑ دی پا دیکی اغا بو جہل کم یو دے بو جہل اور تدا سی گوری بو جہل سکو وی گوری ورطا خود ٹول جنگ کمال کئی لگیا دے آغا او گوری جی پس پی نس باندی سور دے گیر چاپیر تی پیرا ولارا دا دے ما شمانو چی ورطا دا سی وقتن عبد الرحمن ابن عوف توی چی خواہ ددن زمون محبوب دمرتن ددن وچ دا سوائی ویوس بے تماشاو ورمنڈی چھ ورمنڈی کرے دا دے گارت پخپو کی ورننا وطاو دا سی ورطاو درے ورطاویو لعیلا آد محمد الرسول اللہ دشمنا احیران شو ورطا گوری ورطا ہوئی چھتا سوکی اب گارتم تول حیران جدا ما شمان سوئی لگیا ہے سوکی ہے لگا ویمند محمد الرسول اللہ غلامانا ویسوک مشر کے شرم نشتا یہ تاثر آگے دی ویزمون مشر اللہ دے او کشر زمون دا جناب محمد الرسول اللہ دے ابو جان اور تو یرے گئی نا اس کو معشومان معشومان اور تو وہی چی شریعت کیا ہے دنیا میں شریعت کیا ہے دنیا میں فقط اللہ سے ڈرنا شریعت سے تو یعنی دے شریعت مطلب سے دا اللہ یا رکھوڑے کے پیدا خدا نے یا ریدل دیتا شریعت خدا یا رکھوڑے پڑھے کے پیدا شوا اس کار بدر میں غلط نہیں کوشش بکے کہ غلطی رہنے ہونی سی کہ سبا خدا زما مواخذہ ہونے کی
زما گرفت کرے. بس او داخلہ کوئی شریعت ڈیر گرام کا وہ شریعت چرتا پدے ملک شریعت قانون کا راشی یار دا گران کار دے پاگے چو کا ملکو لے دا ام دا انگریز یو جراسیمو چی پا مسلمان قوم کیا چی پاوم کول چی دا انو آئی چی دے ملک دے شریعت راشی دا ٹولو نبلا سونا غص تاسو پا ایمان ہو آئی چی پا کم ملک 99% غلوی نو مسلمان بداوی چی 99% دے خدای ٹول لاس پریکلی وہی بدا کنو دا غلی ولی تو بچو ہے چی غل خدای دیوکی چی لاس کیا وسی ولی دا ملک بقاو دا ملک تحفظ چی دے آپ سخت قانون ننستا ملک ولی ٹول گل دے ولی گل دے زکا قانون سخت یو سڑی نا پٹول پاکستان کے لاس پرے کا یو تا گورا چی پدے ملک چودری کی صاحب رونو اسلام کا خیر ہی روان تو دیکھو پوئے کہ جی پخ پلو پورا روان دے کپ ریل گاڑی کے روان دے کپا ہوئی جاز کے چرا رسی بکلا خیال ہم راگے دا دے راگے دا دے دا راگے ماں تو گوری آگا چاہتا دا دے وینا ضرورت شتا جی آگا دے اسلام راگے چی دا چاہ پلاس کی وی راوستا اگر چاہتا شتا دا ضرورت چھے دا چاہ پلاس کے کم ہستی چھے دا ملک پا یو جن تک پا ٹول ملک کے مارشلہ نافذ کولے شے آیا آگا پا ٹول ملک کے پا یو جن تک نفاذ قانون نشی اسلام نشی کپ دولس بجے یو نظامی پا ملکی او پا یو بجب یا پا ٹول ملکی مارشل آئی اور سڑی تو جو رپ نو آئی رپ نو خج نو کدا سی پا دشپی اعلانو چی چی رپ نو آئی او سباب دا کل ہم عدالتونو فیصلی چی دی پا قرآن باجی نشکر بھئی داس خبر دا ما تو گرد یعنی وہ اللہ بندگانو باندے انگریزان دیر لوے میرا بانو کہ خدای پہ دیر میرا بان ویخ شیل ویخ شیخ حسن کے یعنی دا خدای پہ دے بندگانو انگریزان دیر میرا بانو کہ خدای پہ دیر میرا بان یعنی دا انگریزان و قانون تازیرات ہند خو پٹول ملک حاوی کے دیشو او دو سو کالا پا مونگ نافذ چلے دیشو مونگ مرسرا چلے دیشو لارڈ می کالے چکم قانون جوڑ کرے دے پا لندن کی دو سو کالا خو مونگ اغی سر چلے دیشو مونگ تیز تکلیف نو ٹک شو تعزیرات پاکستان چھے پا پاکستان کی قومی اسمبلی جوڑ کرے نو آیا دا پاکستان دا قومی اسمبلی ممبران پا مونگ دیر میرا بان دیو کہ خدا و رسول پا مونگ دیر میرا بان دیو نو دا پاکستان دا اسمبلی جوڑ کرے قانون خو پا مونگ لشل کالا ہاوی کے دیشو چلے دیشو مونگ ور سر چلے دیشو اس تکلیف ٹھیک ہے او اللہ او داغر رسول توبہ نعوذ باللہ توبہ نعوذ باللہ دمر ظالمان دی چی داغی قانون سر مونگ نشو چلے دے زکا دا ظلم و زیادتی قانون آخر دا
شیپ مون کی چار واچولو چې قران سره مون نشو چلے دا شیپ مون کی چار واچولو چې حدیث رسول سره مون نشو چلے دا د مسلمان ذہنیت ولی دا غ جرم د انگریزانو یا دا انگریزانو دا پرکٹو چی دا غی دتلو نرستوی پریخی دی اگا جرم دی چستاو زما پا دماغ کی کنولی دی چی شریعت سرا مونگ نشو چاہی کتاسو لک سر لڑائی پزان کورے او سا اقل لڑائی پا دی خبر بسو چکے چی انگریز قانون سرا مونگ چلے دیشو دا اسمبلی دا ممبر جوڑ کری قانون سره مونږ چلے دے شو او دا اللہ کلام او دا محمد رسول اللہ حدیث سره مونږ نشو چلے تا اس عقل دا یا دا سا خبر او اغاو کی دے اولی نشو اکم مشکل دے چی سرے پا خدای توکلو کی وغا آسانی دے بسم اللہ ہوا نوح علیہ السلام پیو عظیم دریاب کی پا معمولی غندی دلرگو پا کشتے دا پاسا کے ناس اوی بسم اللہ مجرحا و مرساحا ان ربی لغفور الرحیم بسم اللہ ہوا اپنے ورن دا دام یو کارنامہ دا جو آیا پستائیس رمضان یاد وڑو کی اختر پشپ باندے بسم اللہ آیا او دنوح علیہ السلام تقلیدو کا ملک یو عظیم بیڑے پا دریاب کے فرض کا او بسم اللہ آیا او آڈرو کچی دو سبانا یاد اختر ددرین ورز نبار د پاکستان قانون چی دے غا قرآنی کی دے سنگے عرض میں داؤ چی آغا کیوں مشکل دے چی مسلمان داغی مقابلہ کرے لائے او آغا نشی کی ما شمال ورتوئی شریعت کیا ہے دنیا میں فقط اللہ سے ڈرنا رسول خواجہ کونین کی عزت پہ کٹ مرنا اے ابو جہلا شریعت سے دے پہ دنیا کی صرف دا اللہ یرا پڑ کی پیدا کول دی اور رسول خواجہ کونین کی عزت پہ کٹ مرنا د جناب محمد رسول اللہ پہ ناموس باندے زان قربان اول بدغی تا شریعت ہوئی نو توی یری گئی نا نو یرا پکی دا کمر آئی وی خدا نو گزار کوئی وی ابو جہل گزار مونگا ول نکو زکا مونگا دویو تیوازی بیا بسباوے چی دیدو زکا اوہل ما اول تک آوان اللہ دے جرت تک تاسو کے دا منڈی لوی تکڑا رہو باسا دے میلان لوی تکڑا دے خودی سرک روان کر اس تاسو چالم مالی دے داسے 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 یو گو لہو پدیلا رہو ان کے لوی شیئر لس کال پدیلا رہا محبت خان سے تتلے را غلے سبق بمی علک کو مانی بیا ہوں سم افتا کی یو زل دو پی تیرے گو بس اگی ہو یال درا رہا پوپائے بے کلے دلتے ہی شلی کلے دے دلتے ہی شلی پدے ماس کو تنی کی چرو دی پدے وہ پلونو ناس کی دا خپیپ دوار خپیپ امیزا چولی دا سی چاہی ویری داتانو پی بے دا سی چولی علم را دا زمون قوم ہے دا زمون معاشرہ کابلے تورش سے دا لپنگان اس تیٹے دا سکی گرد کلے یو دا غطا بے دا خرس پیگ مینی ولی آ فوٹوانو تا کلے بے بلتے نی دا وقت پتلما چلتے
یو په مخ راغلی جی تاسو دلته څه کوئ؟ ما ته دلته څه کوئ؟ زه خو هسې داسې ما زه ما هسې داسې هلکه که دا ښځه دی نو زه دې پکې ولې بدې شم؟ که دا ښځه دی که نه نو زه دې ولې بدې شم؟ او که دا خراب ځای دی نو ته پکې ولې راغلی؟ تاسو پوه شئ نن دنیا په دې قهر گرفتار دا لا سکه ٹیلیویژن ته خو نن ډېر اهمیت ورکړلی شوی دی بلکې نن ستاسو روجې هم د ټیلیویژن برکت باندې نیږي کی یار وای په ټی وی هلال کمیټه اعلان نه دی کړی د کمرې نمبر نو ممبرانو اعلان نه دی کړی کمره نمبر نو کمرہ نمبر نو والا بس ہم پدغی تدی جی چاند نظر نہیں آیا ہو اس لیے ملک میں روزہ نہیں بل دا کمرہ نمبر نو ممبران خود فرنٹیئر پلی دو اڈو روجہ کئی دا فرنٹیئر پلی دو اڈو اختر کئی کل نہ چی دا مرکزی ہلال کمیٹے جوڑا دا مون پا صوبہ سرحد کی میاش لی دلی دا پنزوس پنزوس گوان تیر شوی دی پا یو بجا ما ٹیلی فون کرے دے کراچے تا او زما تے ویلی چے فرنٹیئر کے لوگ تو ہمیشہ ہی روزے کھاتے رہتے ہیں پا یو کو سرنیازی تمی ویلی دی نی دا منلا مولانا اتشام اللہ خدا دے اسو بخی مر دے اگر تمی پا یو بجا ویلی وی نا منلا ستا دا صوبے پا کتو خو نمون سراغی رو جکی او نمون سراغ تر مونگ تس ضرورت تے چے چیئرمین سے بوئی چے مر فلان بھی بیٹھے ہیں فلان بھی بیٹھے ہیں فلان بھی بیٹھے ہیں اس لیے چاند نظر نہیں ہمیں آگے ہے نظر ہمیں کوئی نظر ضرورت نہیں ہے تمہاری چاند نظر ہمیں آگے ہم خود دیکھ سکتے ہیں اتنا علم ہے ہمارے ملک میں علماء ہے ہمارے ملک میں جتنے شائقین ہیں روزہ رکھنے کے وہ اتنے تمہارے ملک میں صوبہ سرحد میں ہم زیادہ مسلمانوں کو تیز سمجھتے ہیں بنسبت پنجاب ہم دیکھ سکتے ہیں ہم فتوے بھی دے سکتے ہیں ہم میں یہ اہلیت ہے کوئی ضرورت نہیں ہے کمرہ نمبر نو کے فتوے کو دیکھنے تا سنے دی کتنی جی پہ وہ بجی بدا پینڈا ہے نو تختے دا ویلی ہمیں یاد یاد دی دا پہ وہ بجی دا پینڈا ہے نو تختے دا چی جاز بچے تلو بیا او اعلان بے ہوکو چی روجہ نظر نہیں ہونی شو لاند خرق پلو کی خبری کرو تا خوڑے رخ کار دے چی دا ٹول ملک یوار ہو جائی دا ٹول ملک یوار دے اگر اسلامی رو سرا داڑو ضروری دانا بھائی دا ضروری دانا کہ پیو خار کے دریز آیا کہ رو جائی آخترین ٹک دا چاہتا خبر رسید لے دے رو جائے کا چاہتا ہونے دے رسید لے نی دا کڑے پدی کہ نہ کفر شتا ہونے اسلام شتا ہونے سب ٹیپر خانی شتا اے اے کدا یوا رو جائے نو خبر بھئی پر رو جائے یوا کے دو کار مکی پر رو جائے وکے رو جائے رو کے دو بانے کار کی چی دا ٹول ملک دا مسلمانانو زریو دا ٹول ملک دا مسلمانانو اسلام یوش دین یوش مذہب نستا پا ملک دو سو فرقی ہے خیال دینا دو سو فرقی زو ایما جی بھئی اختر دے وی دا دیو بندے دے دا پخلے مونگ نکو بریلے والا دینا دے اس بریلے لے برتیلے سو پیدا دے بل وی دا شیعہ دے فقہ جعفریہ کی لکلی دی جدا بلے قادیانے چرتا ہے وابی دے چرتا ہے بلا بلا دا چرتا ہے بلا بلا خیال دیرا نستاو دا ما دا ملک رو کزماو دا قادیانی یو اختر شنو پا ایمان ہے چی پا دے سکی بھئی دا قادیانی کافر سر زما اختر کے دے نی قادیانی یو زما یو اختر زما قادیانی دے ہم چالک اختر دے مبارک انا للہ قادیانی تا کافر و مرتد یا آغا ما دی مولانا سے زاب رک شا نوڑی او کول پکا
د ملک اتحاد او اتفاق په دې بکیږي چې د ټول ملک د مسلمانانو لړۍ یو شي، د ملک قانون یو شي، نظام یو شي، د دشمن مقابله ته ملا تړلي ټول په یو آواز ولاړ. په دې خبره پوه شو نو اختر یو کېده یا روژه یو کېده دا ډو څه ضروري خبره ده نه. خو بهرحال دومره ده چې مونږ روژه یا اختر کولو کې زمونږ علما خدای فضل دی مونږ دار چانه اوچت کړ. په علم کې زمونږ صوبه کې مونږ خپل علما دار چانه اوچت کړ. زمونږ علما چې دي په بوجای ناس درس پڑھاوی، نو د بوجای ناس درس اغا علم دومره اوچت دی لکه د ځمکې نه اسمان اوچت په نسبت د هغه درس چې کوم په قالین باندې پړای. ځکه د دې درس ابتدا د بورای نه شوې وه او د قجورو د پاڼې د پوزي نه شوې. په دې خبره پوه شئ نو دا د خدای احسان دی. زموږ علما په دې کې کمزوري نه دي نه رست. ابله خبره ده چې د غریب ملا په بانګ څوک کلمه نه وي. تاسو په ایمان اوس بله خپلو کې سلا په دې صوبه کې د روژې میاشت کته یا د اختر کته دا د دیهاتو د کلو د خلکو سره زیات تعلق لري په نسبت د ښار، ځکه چې د ښار د خلکو نظرونه دی بجلو لایټونو داسې کړي دي چې د لومبۍ شپې میاشت کتاری ته ډېره ګران. بل دا چې د کلو خلک زیات دلچسپ وي په نسبت د ښاریو د خلکو زیات دلچسپ. کلو کې میاشت تولی دی شوه، راغی تانېدار ته یو شیخ چې صاحب میاشت مې لیدلې ده د روژې، او ته داسې وکړه چې چاله اطلاع وکړه چې لرې پورې لاړه شي چې روژه شي. ځه شیخ صاحب ځه، ځه که دیوالات کې دې واچو ځه. او نجي اولاد کې واچو میاشت دې لیدلې ده؟ نه نه سیمې داسې سترګو ته هغه زر د تاڼې نه ودي چې بیا داسې مصیبت دی اوس مې الټا په حوالات کې اچ. ما ته وایه بل یو خوار سپیره را، خوار نه تاسو غوندې غوړ را، د کلو سپیره پرېږده تاسو غوندې ریګمال کړی را. ته خو په دې لس یولس بجو ټیم کې د ډیپټي کمیشنر بنګلې ته ورشه او تلای ووه او ورته یې چې صاحب را پاسوه، ما میاشت لیدلې چې کراچۍ ته ټلیفون وکړي کولی شو وای تاسو نو وای کراچۍ سره رابطه هغه به په دې تھرو کیږي چې یا ڈی سی وی یا پولیس وی یا اعلی حکام وی کنه جی، او هغه شهادت والی دا خو دلته شته خیال دی دا خو شته سیوا د دې نه چې قصه خانه تراشی او جماعت کې ناستی پاس علما اولان دی ورته سو ګرځي چې د حکومت پالیسی نه چې اختر دي شي ارو جری وځال کني شي دی پولیس ا چراغ نه یا مو ته دی وجنا. خدای بندگان لک عقل سوچ کوي چې زمون دروجو نه یا د اخترونو نه مخول ولي اختر کې دسی حالت پیدا شي دسی حالت چې دا اختر ټول ورځ مونږ خلک په غیبت تیر کړو خو شو بد شو سو گوانو سو قسمونه وکړو کو نه کړو طلاقی واچ دا شپه د انګونه یو ټلیفون سو گوانو مال ډیر زیات دی چې قسمونه او پړه کنه مال خزی هم طلاق یې کړی تاسو خبرې کال کې یو خبره دې مولا یا روژه کا یا اختر کا یا مکا یا نکا یا اوکا یا نا اگه کم تو ایسو دا گو زن نده مولا دو پیازا زوی جور کی گی بس کی گی بالا چه زو یو پاور زما لاس کی قانون زما لاس کی او زب تا بانده سرکاری طور
یو شی حاوی کول غواړم زه وګورم چې ته بیا غوږوره کوه دا نن خو ته رالې او زه ناست یم جومات کې څنګه چل دی جی اختر دی او دوست روژه نیولې ده او جی اختر دی گوان سر او ډېر گوان سو کرا میان برا دی وای دسې که نه دا قسمه حرامیان ډېری په هغه ورځ یو کال داسې چلو اختر شو زمونږ ځای ته رامداس کې اوسېدم یو راغی دروازه یې وډبې څنګه چلو ما یاره څلوېښت پنځوس گوان نو بس اختر ما خو روژه ده زه خو د دې مولیانو نه منم ما چې نه منې بس دا کور کې سمله چې روژه په خیر تېره کې ماښام دې بیا ماته نه نه یاره داسې مولیان خو چې شړپ په دا ځای مې ووه چې ومې والو د دیوال سره مې داسې ډغره ورکړه ما د چا منې په دې زیره مې ونیو چې دې ګوډګوډو له خو مې زور ورکړه ما د چا منې ویل من نه یې نه یار من نه یې نه خدا نو من مرن مار خوړه مالون کې ده مانی اورې د چوس نه دا چن غړه کو باسم نو بیا مې جمعې له تقریر وکړو چې شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر خولا شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولاد وہ ازلی بدبخت دا علماء پہ نصیحت چرتا ٹیکے گی دا دوی پویا والخو پاغا فولادی خنجر پکار دی زناستے یو ایسے چو عمر پاور زماس رئی پتانا کی او زه علاقه کې یو آرډر وکم چې دا غواړم تاسو وګورئ چې څوک سپېږمې راځي سپېږمې تاسو ګورئ زه په لار روان یم او اسې چو په لار روان خان په خیر خان په خیر خان تاسو د علاقې خلک داسې کوي که نه کوي خان په خیر په ګډېدوم کښې وه او زه په لاره تېرېږم یعنی زه صرف د دې وجه خراب یم چې ما قرآن ویلی دی ما دین ویلی دی ما ږیره پرېښې ده زه ستا قبر ښه کول غواړم نو ما پسې خو د کافرو غوندې پیچکې وهې او راپسې ګوتې لکې لکه رسول الله به په لاره تېر شه او کافر به ورپسې پېښې کوې او هغه د انګریز ژبه ویلې ده انګریزي ویلې ده او د حکومت یو دوه ګوله ورته لګېدلې خان په خیر خان په خیر خان په خیر او ما پسې دا دا قوم او ښه ورځ کړه ابتدا کې مې درته یو خبره کړې وه چې د ښې ورځ دا قوم نه ګورو د ښې ورځې مخ نور به ګورو نور به ذلیله کېږئ نور به خواری گئی خواری گئی پزان با پویم نیو دا غز دا ونی غندی با پکی پکی در نا پوک جوڑیو دا ننا با خواری دی شوی پویه گئی بندی چه ستاسو دا اخلاقی ستاسو دا کرداری ستاسو دا اعمال سو پوری چه دین اهل دین قرآن و حدیث دا زمون ایمان نه ګرځېدلی زمون د ملک نظام دا نه ګرځېدلی زمون ایمان دا نه ګرځېدلی او دیندار طبقه مونږ ته عزیز او محترمه نه لګېدلی تر هغې پورې دې قوم ته د ښې ورځې مخ کتل زما خو عقل کې بالکل نه راځي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین
الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الكفار والمشركين. دعا کی چھ اللہ کل اہل اسلام کا خیر، خدا دې اسلام بول بالا کی دے دشمن کور تالا کی. پہ اخلاص دعا کی چھ اللہ دا افغان دا مہاجرین امداد، خدا دا غی امداد، خدا روس تباہ و برباد کی، دروس مرگری تباہ و برباد کی، زمونگ دا ملک دروس دا فتنہ پختلا نعمان کے اوسا، خدا منگ صحیح مسلمانان کا دد ملک قانون قرآن و حدیث کا، اسرائیل اے اللہ تباہ و برباد کا، خدا نم کفار تباہ کا، منگ کے صحیح اسلام پیدا کا، کل مریضان و دا اسلام تشفا اور کے، دا کل غریبان و حال باندھ رحم کے، قرض داران دا قرض اخلاص کے، بے روزگار و روزگار اور کے، یا اللہ دی جماعت تا چھ سمرا حضرات راغلی دی، خدا ددی لڑکی چھ سر شری مقاصد دی، یا اللہ ٹول پورا، خدا زمون مشکلات آسان، خصوصاً دے نوجوان طبقے تا، آیا اللہ ہدایت دینے کے اوپر اگر کارون دلا سکوا چت پہ راضی کی گئی سا بچیم نیکان صالحان خویند مند شرم پردہ حیا عزت سا. ربنا فغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع اللہ.